ای کلیوالو ستاسې یاد دي که نه دلته یو څو ژېړي ځوانان و یو وخت چې د دې کلي د عزت په نامه به یې سرونه نذرانه ورکول. د جهالت د یو سیلاب په مخ کې به یې ورخونه تړل. دلته یو څو ژېړي ځوانان و یو وخت ستاسې د تږیو کروندو لپاره به یې بندونه د اوبو ساتل. ستاسې د وړکیو جنکو لپاره به یې پیره پر ښوونځیو کړله. ستاسې په کلي کې به د بېګانه ورڅخه سترګه کېده. بیا یوه ورځ ستاسې خدی او بدی، ستاسې جعفر کاکا خمټ ماما، ستاسې عبدل دکاندار، ستاسې حمزه مولوي سره سلا شول او په نیمه شپه کې د دې ظلمو مشر ته په مرکه ورغلل. ورته یې وویل چې بس زلمیانو، موږ نه هوس کوو، نه ژوند غواړو، نه په ژوندون کې مونږه د ناجایزې خندا خوند غواړو. زموږ نیکونه باباګان زلمیانو چې ډېر ویاړلي غیرتي خلک وو، هغوی بیا کله تعلیمونه کول. زموږ بیبیانو د اصحابو ښځو چېرته سکولونه سبقونه ویل چې اوس به زموږ وړکي او نجونه دلته دا ښوونځي او مکتبونه وایي. ځوانانو موږ درته لمن غوړوو، نور بس له دې خبرو لاس واخلئ چې دا پنجاب ګواکې دښمن دی زموږ. خو زه او دا حاجي پاړو حاجي صاحب تېر کال په جمع و لاهور ته تللي او څې روزه مو په ریونډ تېره کړه. هغوی به ټولو دا خبره کړله چې یې په هاړ کې پټان سب مجاهد بنېږه ماشاءالله. زه او دا پاس حاجي رډی حاجي صاحب په جامو کې ورته نه ځایېدو. موږ د ګنج بخش داتا دربار ته ولاړو، ښې مو شملې کړلې په اوښکو لمدې، ښه یې په پښو کې ورته ورغړېدو. الله تر زار مې کړې ولي د خدای و. بیا په درېیمه شپه کابل ته راغلو. پخوا به کله کله موږ په سندرو او ټپو کې سره کابل ته مه وایه چې وران شي ویل، خو ما چې دا کابل لیدلی ځوانه، دا هر سهار جوپه جوپه جنکۍ چې مکتبو ته تللې، د سر مازغه به مې راوایشېدل چې لویه خدایه دا به څرنګه شي. دا خو یې خلاص کړو له حیا او پښتو. ځوانه بس موږ به ضمانت درکړو، مجاهدین به درته هېڅ نه وایي، دا کله پرېږده په حیا او عزت. ای کلیوالو غږ مې اورئ که نه؟ حاجي پاړو حاجي ډډی چېرته دي؟ نن هغه ستاسې د ګودر ساتونکي، ستاسې د علم او هنر ساتونکي، ستاسې د کلي د عزت او ناموس په خپل ټټر ساتونکي چې وسله ستاسې په پاس پرېښوده، خپله پوسته یې لاس په لاس پرېښوده. نن چې هغوی خالي منګل پاتې وو، یو څو تور مخې شول را سر په سیمه، ټول یې راوایستل له کوره یو یو. یو څو تور مخې شول را سر په سیمه، ټول یې راوایستل له کوره یو یو، او په ګولیو یې سوري سوري کړل. زما د هر سرتېري له پرهرونو بهېدلې وینې، او په سلګیو کې وطن وطن یاداو سایه ورکړه.